بسم الله الرحمن الرحیم د شرق رادیو تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو اوردونکو السلام علیکم په دې هرچ روغ جوړ خوشاله او سوکاله اوسئ. د خبرو خبرونه ده او په خبرونه کردا زه مارشال هم علیکم دوستانو بیا هم هڅه کوو په اوسنۍ خبرونه کې په یو مهمه مسله بحث کوو چې البته هغه په کونړ کې د ګاونډي هېواد پاکستان لخوا تازه بریدونه دي. تېره ورځ په کونړ کې ډيورنډ کرښه ته څیرمه د پاکستاني پوځونو لخوا هڅه کېده تر څو په ډيورنډ کرښه تازه اغزن سیم ولګول شي، نوې پوسته جوړ شي چې د اسلامي امارت لخوا یې مخالفت وشو، په عین وخت کې جګړه وشو. نهایت کې د شپې تر ناوخته پورې دواړو خواو ترمنځ جګړه روانه وه. بالاخره جګړه ودرېده خو راپورونه دا دي یا د سیمې خلک داسې وایي چې ټوله شپه بیا پاکستان په سیمه البته راکټي بریدونه البته عوان مرمۍ ورولې. دا لومړی ځل نه ده چې پاکستان دا کار کوي. له دې وړاندې په جمهوریت کې هم پرله پسې په وار وار د کونړ په شمول د ننګرهار په یو شمېر ولسوالیو د ګاونډي هېواد پاکستان لخوا بریدونه کېدل چې په هغه وخت کې هم د ولس او همدارنګه دولت په کچه خپل عکسالعملونه موجود وو. خو پاکستان لومړنی هغه هېواد ده چې په اسلامي امارت کې د اسلامي امارت په راتګ سره د افغانستان هوایي حریم نقص کړو. په خوست او پکتیا باندې بریدونه وکړل چې په هغه کې ملکي تلفات موجود وو. په اوس مهال کې یو ځل بیا اندېښنې دا دي که دغسې حرکتونه رواني دا به د افغانانو دپاره لوی سرخوږی جوړ کړي. اصلي مسله دا ده چې پاکستان د افغانستان سره تقریبا شاوخوا شپږش کیلومتره سرحد یا په اصطلاح پوله لري چې دواړو خواوو ګډ مشترکات هم ډېر زیات دي. پاکستان اسلامي هېواد دی، افغانستان هم اسلامي هېواد دی. په پاکستان کې زمونږ په اصطلاح باندې پښتانه ورونه شته دی، په افغانستان کې هم تقریبا ډېره کچه پښتانه، یعنی ډېر زیات فرهنګي کلتوري همدارنګه ژبني مشترکات شته. په کار دا ده چې دواړه هېوادونه په داسې شکل سره خپل مسایل حل کړي چې نه هغوی ته او نه افغانانو ته مشکل جوړ شو. متاسفانه تقریبا کله چې پاکستان رامنځته شوی دی تل د مرکزي حکومتونو په راتګ سره پاکستان هڅه کړې ده چې مداخله وکړي او د خپلو منافعو لپاره په غیر مستقیم توګه نظام ونګوي. خو په اوسمهال کې توقع دا ده چې اوسنی نظام باید په صحیح ډیپلوماسۍ سره پاکستان ته قناعت ورکړي او دغه تاوتریخوالی چې په سرحدونو کې رامنځته کېږي باید مخه ونیول شي. په همدغه مسله بحث کوو که چېرته د دغسې مسایلو مخنیوی نه کېږي کوم به د عواقب رامنځته کولی شي. بحث کې راسره ډېر درونه او قطرمن میلمه دی ښاغلی فرید احمد استقلال چې له هر څه وړاندې میلمه تسلیم شو. تسلیم شو، بخیر شتاسې. خلاص صاحب لکه څنګه چې ما مقدمه کې ویلې پاکستان زموږ اسلامي ګاونډی هېواد دی چې تقریبا شاوخوا شپږ سوه کیلومتره پوله ورسره لرو او ډېر زیات ګډ مشترکات دواړو هېوادونو تر منځ شته دی. په کار دا ده چې دواړو خواوې په وروري کې ژوند وکړي او داسې حالت کې ژوند وکړي چې یو بل متاظره نه اوسي. خو متاسفانه پاکستان تل هڅه کړې ده چې د افغانستان په چارو کې لاسوهنه وکړي. تازه پیښه په کونړ کې رامنځته شوې ده. ستاسو نظره د پاکستان دغه حرکتونه البته مونږ تاسو ته یا افغانان ته څه تاثر ورکولی شي؟ پاکستان څه غواړي په دې شکل سره؟ ډېره مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. بیا هم د هر څه نه وړومبی مارشال صاحب تاسو ته ټولو قدرمندو لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه احترامات تقدیموم. وګورئ مارشال صاحب، دا لومړی ځل نه ده، دا په تېر کې د جمهوریت په وخت کې دلته مونږ ټول افغانان د دې شاید حال یو چې د پاکستان د غوانه په دانګام باندې دلته په لالپورې ولسوالۍ په د ننګرهار په سیمو په مختلفو حالاتو کې دغه او دا صحنې هغه وخت به دا خبرې او دغه بریدونه د دوی د خوا راورېدل چې دلته به د سولې برنامې روانې وي، د سولې پروګرامونه دلته به د بیا رغونې کارونه به چټک شو. نو پاکستان د دې تر شا خپل اهداف لرودل. دا اوسنۍ یو نوې خبره نه ده چې پرون دغسې بریدونه شوي دي. خو خوشبختانه د برید ځواب په برید بیرته ورکول شوی ده. زموږ د قرار د معلوماتو نه چې څومره معلومات مونږ لرو، درې پوستې ترېنه نیولې دي، د هغوی فوځیان یې ویشتلي دي، دوه لوډره ورته سوي دي او برحاله مختلف قسمه غنیمتونه د دوی لاسته ورغلي دي. نو دوی که چېرته پاکستان او بل خصوص د دوی دا فوز دا فکر کوي چې افغانان لکه د تیر په څیر باندې په هماغسې خپلو شومو اهدافو ته او بریدونو ته ادامه ورکوي، نو دوی به د راتلونکي سره د ټول ولس د غبرګون سره به مخ شي. د پاکستان نه تاسو وګورئ، دا زموږ ګاونډي هېواد ده او مخکې تاسو په خبرو کې ویلي د دوی سره کلتوري ژبني سیاسي ډېر مختلف او ډېره لویه پرته پوله مور سره لرو. نو بار بار دوی ثابته کړې مونږ د ورورۍ لاس ورنږدې کړی، مونږ د فقر لاس فقیر هېواد یو، مسلمان هېواد یو. دوی همیشه زموږ د احساساتو نه، زموږ د خاورې نه، زموږ د سیاسینو نه، زموږ د په مختلفو په شکل اشکالو دوی ته نه خپله فایده حاصله کړې ده چې مونږ د تیر نظامونو لکه تاسو د مجاهدینو د تیر نظام وګورئ، د ډاکټر صاحب نجیب الله د وخت نه رانیولې هم حتی تر دغه فل حاله پورې وګورئ. پاکستان مونږ ته بل خصوص ټول نړۍ ته هغه ژمن نه ده په خپلو وعدو کې پاتې شوی. نو په پاکستان باندې یقین کول، باور کول د دوی په ورورۍ باندې، دا زما شخصي نظر دا به یو
صحوی به د پاکستان سره بل عکس العمل وشي لکه دا نن چې شوه د ننم جګړه تاسو ویل جګړه بس جګړه تر دا اوس ساتم یو یو توغندی شي د دوی تر ابهام او تفهیم کیږي سره باقي صحو کې سره جګړه روانه ده موږ د دې طرفدارو د پاکستان سره همدغه سه بل عکس العمل پکار ده په دې چې پاکستان په تیر کې ثابته کړې ده په اوس کې دوی زمنګ نه لاس نه اخلي زمنګ په بهرنی چارو کې دوی مداخله کوي زمنګ په کورنی چارو کې دوی مداخله کوي په هر بخش کې تاسو ګورئ د پاکستان موږ متضرر شوی دوی خپل ګټې په موږ باندې اوس تاسو دا تیر ورځ ګورئ چې دلته بریدو شو په کابل کې وزیر اکبر خان سیمه کې دا د کوم زینه دا تیار غل خو همدغه پاکستان د پردې تر شا دا ټول اډې ورکړي دي دا وسم د سې ګنګوسی دي چې به ور سره په کرا باندې کوم اډې ورته ورکړي د پاکستان امریکایانو ته نو پاکستان او امریکا موږ ته نور په یو شی دي په دې چې نه دا غسه د مسلمانۍ په طریقه موږ سره لاړل نه په رسمیت پیژندنه کې زمونږ هیواد در په در خاورې په سر کړی ده زمونږ د دیرې تر تر غارونو پورې دوی راورسولې خلک یې زمونږ فقر کړل د همدغه وي د همدغې پاکستان د وجې نه وګورئ دغه موږ خوا کې د تاجکستان سره هم سرحد لرو دغه ګاونډیتوب لرو د ایران سره لرو د چین سره دسې نورو هیوادونو سره یو نه موږ دونه متضرر نه لکه د پاکستان او پاکستان تر اخره پورې د پاکستان سره نور همدغه سي جدي اقدام په کار ده د امارت دا دریز د ستایلو د موږ ټول ولسې تر شا ولاړ یو او په راتلونکي کې به هم باید دغه سي بریدونو ملاتړ وشي یو شی خځ به واضح کړم سره دې چې ستاسو د احساساتو درناوی کوو تاسو نظر په خپل ځای خو جنگ د حل لار نه ده جنگ څل کالم جګړه سره ګاونډي سره جګړه کوو خپل منځي جګړه او اختلافات کوو نهایت کې خبرو سره کې نسل کیږي په ټولو کې مشکل باید معلوم شي ولې پاکستان زموږ په چارو کې مداخله کوي ولې مثلا بریدونه کوي ولې غواړي مختلف لاسوهنی په افغانستان کې وکړي مثلا په جمهوریت کې داسې ورته اشاره وکړه زموږ اشاره موجوده وه هغوی مختلف په اصطلاح باندې شکونه موجود په هغه وخت کې چې افغانان یا په اصطلاح د هغه وخت نظام هڅه کوي چې هند ته چې هغوی سره سیال دی یا رقیب دی قونسلګری ورکړی دی دوه مسله دا داو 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 مختلف بهاني په وخت کې موجود وي پوس مال کې تاسو نظر د سکومه بهانه غوي ته پات د شي غریب ولسی په غرنی منطقو کې خپل مالداری کې ژوند تیری هغه د توپونو خار کیږي د توغندې خار کیږي وګوره مارشال صاحب دا خو په دې باندې هر سړی پوهیږي چې جنگ د حل لار نه ده تاسو ډیر خټی کې ته اشاره وکړه خو دوی دین پری دي بعضی کارونه بدون د جنگ هغه بعضی مشکل حلیږي نه تاسو وګورئ د کرزی صاحب په دوره کې کرزی صاحب څو وارې دا پاکستان ته د صلح په نامه باندې په حتی هر څه ته دا ورغلی ده زموږ سیاسون ورغلی خو د هغوی بالعکس العمل به شی و دلته به بیا د هغې نه دو چندانې زور به یې واخیسته د هغه د راتګ سره به بیا به بمبار شروع کړ نو د دوی هدف یوازینی دغه ده چې یو جنگ ځپلی هیواد افغانستان دی اوسي د دې دا د نه ترقي وکړي زما د لاس لاندې دي زه چې څه وایم دا به مني د بهرنی سیاست د داخلي او خارجي سیاست ټولو کې به زما نه به مشوره کړي زما به مني نو دا شی دا هیڅ افغان ورسره نه مني او نه به ورسره په اوس کې او په تیر کې نه منلی ده او نه مني ورسره دا موږ دا وایو چې افغانستان یو مستقل هیواد ده د افغانانو خاره ده هیڅ چاته موږ د بل چا په کورنیو او بهرنیو چارو کې مداخله نه کوو زموږ کې دین څوک نه کوي دا د امارت دریزم ده دا د دې ولس دریزم ده دا پخوان دریزه اوس هم دا دریزه دا چې دوی موږ نه پرېږدي نو د دوی سره نور موږ کومه لاره یو لار هم داسې پاتې نه ده چې د دوی سره هغه دوی ته وړاندې شوي نه د دوی اوس دلته که د هند سره د خوا کې لږ ځان خو بیا درته ګوت څنډنه نیوکې کوي په قسم قسم فشارونه دا اوس وګورئ مطلقاً دروازه ور سره بنده ده دا تاسو وګورئ دا هلته ماجر ایسار دي په توهین تحقیر باندې دلته په خوا کې ایرانیانو سال شروع کړی ده زموږ په ماجرو باندې دا علت او عوامل دا دي چې دلته زموږ په خپلو منځونو کې اتحاد اتفاق او یووالی نشته ده دلته اوس د امارت د دریز نه هیلم د دوی د مشرانو نه بلخو زه د ملا صاحب برادر نه د امیر خان متقی نه هغه سیاسیون تاسو وګورئ دا کرزی صاحب په افغانستان کې شنازه دا یو ښه بیلګه ده هغه سیاسیون چې بهر ته کوچ شوي دي مسافر شوي دي هغوی دي راوغواړي دلته د دې وطن د بیا رغونې دپاره هر یو دلته د هر هیواد سره خپل نزدیکت او رفاقتونه لري باید دغلته یو ګډ کار وشي او دا هیواد د بیا رغونې او د آبادۍ دپاره یو کوټلي او عملي ګامونه واخیستل شي په دې باندې نه کیږي چې مثال خپل امارت دا کار په لاره باندې اچولی ده وګورئ یو څه تعداد اشخاص یې راغلي یو څه تعداد ډېری تعداد پاتې دي دلته څوک د جنگ غوت څنډنه کوي دلته د مقاومت د پلان کې د بیسان کې خو دا کوم نتیجه نه ورکوي موږ په دې باندې ډاډه یو خو راغلو په دې کې په خوا کې د پاکستان سره دریز نیول دلته وګوري تاسو
لکه په دې اوس کې چې کوم حالات افغانان لري دا د دې نه سخت په دغه حالاتو کې چې موږ ته ګاونډیان او نړیوال لاس رانه کی چې د فقر او غربت بیکاری حتی په افغانستان کې د اوج نم پورته لاړله نو بل وخت کې هیڅ وخت زمونږ نه په درد په کار نه دی پدې چې په دغه وخت کې اوس پاکستان وګوري سبا مهربانه د هر څه بندیزې په افغانانو لګولې قسمه قسم تورونه حتی د افغانستان په سیاست کې مستقیمه مداخله کوي دی کچې ته دا دوی غواړي موږ سره د ورورې لاس راکړي موږ سره د ګاونډیتوب لاس راکړي نو دغه اوس دا په دې بحران کې په سلو کې یو څلوېښت پنځوس فیصد بوج دوی موږ نه اوچته بلې سقال صاحب بله مهمه مسله چې پوسټ مارکیټ د جګړې عامل ګرځېدلې هغه د اغزن تار غځول دي تقریبا موږ تاسو شهیدانو په جمهوریت کې متاسفانه داسې جدي غږ پورته نه شنو په نړیواله کچه نه په کور دننه تر څو پاکستان دې ته واداره کړي چې د اغزن تار د غځولو مخه ونیسي یو ډول معامله فکر کېده په هغه وخت کې ویل کېدل چې تقریبا د برطانیې په وساطت باندې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ولسمشر غني د حکومت په وخت کې یو معامله شوې ده او هغه هم پټه معامله ده چې هغه آباد لا روښانه نه ستاسو نظر په ټوله کې دغه د اغزن تار بنیاد ایښودل چې په تېر نظام کې په اصطلاح باندې پاکستان دغه زمینه برابره شوه تر کومه حده پورې نور د سرخوږی باعث کېدی شي په آینده کې دا خو تقریبا شپږ سوه کیلومتره سرحد د پاکستان سره د مختلفو سرحدونو کې مختلفو سیمو کې پاکستان هڅه کوي دوی مخالفت کوي دې دپاره ستاسو نظر کول څه پکار دي تر څو په یو داسې ژبه چې هغه ډیپلوماتیک ژبه یې هغوی ته قناعت ورکړ شي چې مثلا نړیوال اصول نړیوال قوانین زموږ ستاسو په اصطلاح مشترکات معلوم دي باید په داسې شکل سره مخته لاړ شي چې په آینده کې د جنجال باعث نه شي وګورئ مارشال صاحب دا خو چې تیر نظام ته وګورئ چې هغه په اصطلاح باندې فاسد ورته ویلي مفسد ورته ویلي نو هغوی کې هم دغسې بار بار دغه جنګونه د دې اغزن تار په سر باندې راولاړ شو حتی ولسونه خپله اوچت شول د اغزن تار یې قیچي کوو حتی دې پورې بیا چې تاسو وګورئ د دې تحول نه را په دې خوا باندې امارت څو پیرې په دې باندې اقدام وکړو چې هغه د ولس د ډېرې ښې بدرګې سره مخ شو نو دا اغزن تار دا د دواړو خواوو د افغانانو په منځ کې دا په سینه باندې یو راښکل شوی تار دا هیڅ چاته د قابل د قبول نه ده دا تار به دا په وخت سره به دا هر څه ثابتوي دا به د افغانانو خاوره به ترینه جدا کیږي او دا به چې په دې خاطر باندې تر اوسه پورې هغه د کرښې هغې غاړې دي که دې غواړې دي دواړه خواوې یو افغانان دي سره هیڅ وخت دغه یو فرضي کرخه ده د افغانانو په سینه باندې راخل شوې ده او نه غواړو نه د هغې خوا خلک غواړي او نه د دې خوا دا چې اوس په اوس حالت کې امارت هم ډېر په ضعف کې قرار لري د رسمیت پېژندنه منځ کې نشته کله چې رسمیت پېژندنه منځته راغله صحنه دا پاکستان په لوی لاس باندې همدغه ګډوډي رامنځته کوي چې دغسې حالاتو کې اوبه خړۍ مایان به کې نیسي که چېرته دلته موږ په خپل یو په اصطلاح باندې یو موټی افغانستان ولرو نو دوی د دې نه تشویش لري چې دا به تر اټکه پورې دا د افغانستان خاوره ده د هغې کوم قرارداد هم منځ کې موجود نه داسې یو درو خبره ده هیڅ چا دا نه ده لیدلی او نه یې کتلی ده دا داسې یو اس یو ماما ده چې دوی نیولې ده نو که چېرته دغه موضوع وي نو افغانان د دې جرأت لري د دې وړتیا لري د دې لیوالتیا لري چې خپل بیرغ دا ټک په خاوره باندې اوچت کړي دا د هر افغان ارمان او ارزو ده هغه ښځه ده او که نر ده نو انشاءالله دې مرحله ته دغه اوس سخت پړاوونه دي انشاءالله د دې نه به ووځو سره مهمه ده سرقت صاحب مهمه ده چې دغه پړاوونه وایي تای کو موږ په اوس مهال کې رښتیا موږ افغانان په یو نړیوال کشاله کې اخته چې هغه د نړیوال سره زموږ ستاسې د افغانستان رسمي اړیکو نه شتون ده چې افغانان تقریبا کړیږي هم په اقتصادي لحاظ باندې هم په سیاسي لحاظ باندې په اوسني فرصت کې څومره مهمه ده چې بیا هم سره دغه ټولو مشکلاتو موږ یو داسې ژبه پیدا کړو چې پاکستان په شمول ایران د سیمې هیوادونو ټول په دې قانیو کې یوازې پاکستان نه ده چې افغانستان په قضایو کې لاسوهنه کوي موږ داسې تقریبا په دې وروستیو کې د پرله پسې بریدونه د ایران شاهدان پاتې کیږو هلته د افغانانو په وړاندې کوم اقدامات چې ایران کوي هغه موږ تاسینو په لحاظه دغه ټولو دغه ته اصولو ته په کتو اصل کې کومه لاره چاره ده یا څنګه کولی شو چې موږ د سیمې هیوادونه یا ګاونډیان په دې قانی کو چې موږ سره په ژبه خبره وکړو د په نړیوالو میثاقونو کې په نړیوالو معیارونو کې د هر چا حدود معلوم دي د هر چا سرحد معلوم دی د هر چا کار معلوم دی د هر چا ژوند معلوم دی دا فقر دا بیکاري د غمایشي دا بدل افغانانو باندې دا خو تقریبا کېدی شي په لنډ وخت کې الله ختمه کړي کنه لس کاله به شل کاله بعد که سل کاله بعد هم دغه حالت ته موږ افغانان مکلف چې د خپلې خاورې او د خپلو ځای زیږی پوښتنه وکړو نو هدف مې دا ده چې څه کول پکار دي په دغه برخه کې باید څه ډول پالیسي خپله شي ترڅو اسلامي امارت د سیمې هیوادونو په ځانګړې توګه ایران او پاکستان چې پرله پسې مخالفتونه رامنځته کوي یا تاجکستان یا نور هیوادونه د هغوی دپاره داسې برنامه بولی شي چې هغوی په دې خانې شي چې یاره دا ستاسو په ګټه نه ده وګورئ مارشال صاحب دا خو د امارت اوس فلحال چې دغه څوارلس پنځلس میاشتې کېږي چې دوی په ټول افغانستان باندې حاکمیت ترلاسه کړ
د دوی سره تقریبا یو کال کیدونکې د دولس میاشتې پوره شوي لا نه دي پوره کېږي البته مهرباني همداسې شاوخوا کېږي نو د دوی سره مارشال صاحب په خوا کې دغه کول په کار دي د ګاونډیانو سره لکه دا تېره ورځ دغسې په کابل کې بریدګوره دا د نړیوالو اصولو سره هم خراب ده خو دغه هغه پروګرامونه دي چې د دې نه ټوله نړۍ ته شوش لري که نه د ایمان الظواهري همدې ته ورته داسې لکه مثال د داعش پروسه ده د دې په پښتون او په نشتون باندې خبرې دي هر ملک خپله ګټه لري نو په کار دغه دي چې ټول افغانان بل خصوص هغه مشران چې په جمهوریت کې هم برجسته کسان دي د هغوی د تجربو نه کار واخیستل شي یووالی رامنځته شي بل پخوا کې اساسي خبره دغه ده چې تعلیم ته رشد ورکول شي چې موږ وغواړو چې خپل حد وپېژنو خپل حدود وپېژنو د ګاونډي حقوق وپېژنو حد په دې باندې موږ یو بل ته په متقابل احترام باندې قیل شو نو دغه اوس حالات کې موږ څه قرار لرو نړیوالو نه په فشارونو کې په داخل کې موږ په دې وضعیت کې د ښوونځي د ماشومانو وناسیو هم بند کړي دي کار هم په صاحب مهربانه په بېکاري موج ته رسېدلې فقر غربت نړیوال بندیزونه یعنې په دې اوس حالاتو کې په نړۍ کې یوازینی هیواد په افغانستان چې د دومره سخت فشار لاندې او د سختې ضربې لاندې ده نو هیله مې د امارت د مشرانو نه همدغه ده چې هغې سیاسینو ته یو همشموله حکومت داسې یو حکومت د امارت رامنځته کړي چې هر یو پکې ځان وګوري ټول هماغه چې جهاد یې کړی ده هغوی ته موږ احترام لرو زموږ علما دي مشران دي خو هر بخش په خپل چوکاټ کې مثال دلته انجینر ته موږ په خوا کې ضرورت لرو ډاکټر ته لرو په سراتیر شه پروفیسر ته لرو هر بخش ته موږ ضرورت لرو نو په خوا کې د هغه قدرونه چې په خارج ته تللي دي د هغوی د تجربو نه د هغوی د زده کړو نه د هغوی د کار نه باید استفاده وشي نو زموږ یووالي ته ضرورت ده او په خوا کې د ګاونډیانو هغه کم تشویش چې موږ نه لري او کوم ولی او تشویش موږ نه ولري استاد وګوري لړ مثال درته یو بل درکم روس او امریکا سره خلاف دي د اوکراین په جنگ کې تاسو وګوري بیا چې دلته پسې چین او امریکا سره خو د افغانستان بیا په رسمیت پیژندلو کې بیا دا ټول سره یو خوله دي ګوري دا اوس یو خبره ده ګاونډیان هم په یو خبره دلته اوس د پردې تر شا موږ هم دومره وړاندې فکر دا څه موضوع ده په منځ کې چې داسې ګونګ حالات قرار لري کنه طالبانو خو هم ښه طرحه ورکړله ورته ثابت هم کړله ورته چې تا زما د ملک نه به په تا باندې کوم برید هم نه کېږي دا هم نه کېږي هغه هم نه کېږي ټول هر څه خو بیا هم پخوا کې په رسمیت پېژندنه نشته ده نو دغه کوم والله بالله کې نور یو افغان هم د دې زغم لري د دې تحمل لري باید نور حقایقو باندې کار وشي او موږ دا خاوره د افغانانو خاوره ده دلته چې هر اشغالګر راغلی ده قوي ضربې لیدلې ده ماتې لیدلې ده نو زه هدف مې د دې نه دغه ده چې موږ افغانان باید په خپل په یو ټغر باندې سره راټول شو یو بل ته نوره ګوتڅنډنه ونکړو په یو یووالي او اتفاق کې خیر ده نو یو واحد افغانستان جوړ کړو مسئله ډېر مهم دي بهره برخه کې باید خپل بحث ولرو خو تقریبا وخت په کتو غواړم مهم مسایل بحث وکړو د روسیې کله چې امارت په افغانستان حاکم شوی یو لړ انتقادونه دا دي چې دوی په لوی لاس پاکستان د زمینی برابرۍ د افغانستان په خاورو مبستله باندې تېری وکړي یو ښه بېلګه یې مثلا په ټولنیزه میډیا کې د واخان مسله وه چې تقریبا یو هفته دوه هفته کته پورته شوه او بالاخره ځینې داسې ویډیوګانې ښکاره شوې چې اسلامي امارت اړوند مجاهدینو هغه منطقه یا هغه ځایونه چې په هغه کې پاکستان بیرغ درولی او هغه یې ډنګ کړو عملا ټولو خلکو دا وکتل یا په اوس مهال کې هم ځینې مسایل شته دی په تازه یو موضوع چې پیدا شوی په کوردن افغانستان کې د ټي ټي پي درې لوړ پوړي قوماندانانو وژل کېدل دي چې یو بمي برید کې وژل کېږي ستاسو نظره په ټوله کې دغه سیاسي اړیکې او تعاملات چې کوم دي دا د هر مملکت دپاره خپله اړتیا ده او هڅه دا ده چې هر سړی خپل اهداف خپل ګټې خوندي کړي اوس نو طالبان یو ډله نه ده اوس دوی یو نظام دي او څه کول پکار دي تر څو د ګاونډیانو په وړاندې بیا هم ماتېرې بښتنې ته راځمه چې خپلې ګټې تعریف کړي واضح کړي ورته چې زما په اصطلاح باندې دا سره کرښه ده زما سرحد زما خاوره زما مثلا د هیواد بچه ما مخکې اشاره وکړه متاسفانه په دې وروستیو کې ایران په سرحد کې هم افغانان سره بد وضعیت روان دی سره دې چې هغوی هم ګاونډي اسلامي هیواد په توګه مکلفیت لري چې افغانان سره خپلې مثبتې ښې اړیکې وپالي خو دا مسایل شته دی نو سره دغه ټولو فشارونه چې په اوسمهال اسلامي امارت ورسره مخ دی بیا هم هغه کومه لاره ده ستاسو نظره چې کولی شو موږ دغه اوسني حالت څخه په لنډ وخت کې وباسي وګورئ مارشال صاحب باید د امارت مشرانو په دې شل یویشو کلو کې دا تجربه حاصله کړي اوسېږي چې نور که دوی واقعیت غواړي چې د افغانانو په استازیتوب باندې دلته افغانانو ته خدمت کوي نو دغسې ټي ټي پي ده القاعده ده
جمع نور هغه ډلې ټپلې دي چې ګاونډیان او نړیوال ته تشویش لري باید په خپله سینه کې په خپل په دې مظلومه خاوره کې نور ورته ځای ورنه کول شي. دلته په کار دا دی چې دغه خلک د هر ملک ګوري، تاسو ګوري اول د سعودي عربستان ګوري، هغې ځای کې هم دا د امریکایانو سفارت ته قسمه قسم تک دا نور اسلامي مملکتونه وګوري، نو په کار د امارت د مشرانو نه چې په والله که نور تحمل موږ د دې لرو، مه ورکوئ دغې خلکو ته په خپلو ساحو کې په خپلو منطقو کې په خپلو دغه مشران چې راغلي تاسو شاهد هستئ چې راپورونه خپره شوي چې د پاکستان سره یا پاکستان حکومت سره اسلامي امارت غواړي وساطت وکړي د خیر ښېګڼې په خاطر، په دې خاطر راغلي، خو بالاخره دغسې یو پېښه رامنځته کېږي، اړیکې کوم طرف ته وي اوس همدې ته درته راځم. مارشال صاحب، وخت مې چې ته په رسمیت نه پېژنې، ما نه دا غوښتنه کوي چې ټي ټي پي سره زه کښېنم او دلته کښېنم او هلته کښېنم او منځ کې جوړجاړي کوم، دا په هېڅ معنا باندې نه ده. پرېږدم دا ټي ټي پي، پرېږدم دا پاکستان، یې پرېږده سره چې ښه یې سره ووهي چې پته یې سره ولګېږي. راغلو په دې کې اوس په اوس حالاتو کې پاکستان دا خبره موږ د ولګې نه مړ کېږو، دوی سر ته ډوډۍ لټوي، هېڅ موږ د دې نه تحمل لرو، نه د دې وړتیا اوس پورې موږ دا هېڅ هم نه لرو. موږ اوس په داسې حالات کې موږ قرار لرو چې موږ مرستې ته ضرورت لرو، موږ بیا رغونې ته، موږ کار ته ضرورت لرو. موږ د هغې پاکستان او زموږ ترمنځ ډېر واټن موجود ده. تاسو وګورئ هلته څومره یو لوی تحول منځته راغی پاکستان کې، یو وزیر اعظم یې د صحنې نه لرې کېږي او په هغې ځای کې د یو ټک ګزار نه کېږي. زموږ دلته ته شل کاله جوړ کړه بېرته بیا عدالت نه شروع کړه، د یې نه بیا شروع یې پېرې شوله ته بیا عدالت نه شروع کړه. نو دا هغه معاملې دي چې دلته زموږ هېواد تر هغې کچه پورې نه ده رسېدلی. دلته پخوا کې زموږ د امارت مشران هم دا ځان سره درکړي، پخوا کې سعودي عربستان شته، دوی دې جوړه وکړي، دا نور هېوادونه دي، دوی سره دې تګ راتګ. خو دغه بدبختی نه پوهېږم چې دا څنګه د موږ افغانانو ته دا متواتر همداسې په پازل کې لیکل شوې ده. راغلو په دې کې مارشال صاحب، نه د دې نه د دومره ځای موږ دوی ته لرو، نه دومره باید موږ جرأت وکړو. د امارت مشران کې چیرته په دې باندې کار کوي، په اوس کې د خپل داخلي مشکلات لکه دا کوم چې موږ په داخل کې لرو، هغه زموږ قدرونه چې په خارج ته تللي دي په دوی باندې دې کار وکړي، دلته د یو همشموله حکومت باندې کار وکړي، یو فوج باندې دې کار وکړي، هغه اساکر او هغه اشخاص چې هغوی د ثانې نه لیدې شوي د دولت د سیستم نه، هغوی باندې دې کار وکړي، د هغوی د تجربو نه، د هغوی نه د قلم نه، د هغوی په هر ځای کې دې استفاده، خپل یو سیستم هم چې را جوړ کړه. دا سیستمونه بیا اسانه دي. نو راغلو په دې کې هغه پښتو یو متل ده، وایي د پاسه خو یکه د لاندې ګربینه د دغه شینو نه باید تیر شو. نو راځي چې په حقایقو باندې باسو. بل یو مسله ډیره مهمه ده، په دغه سي د هیوادونو ترمنځ کړي اختلافات مشکل پیدا کیږي. ملګری ملتونه دي چې وایي مداخله کوي دغه سي مواردو کې، یا مثلا مراجعه کوي، هغه ته ځنی اسناد وړاندې کیږي چې مثلا د غونډې هیواد په توګه یو هیواد هغه حریم نقص کوي او تیرې کوي. په تیر کې جمهوریت کې هم د ولس تقاضا دا وه چې باید زموږ نظام هڅه وکړي تر څو نړیوال په دې قانع کړي چې د پاکستان او د ایران د غونډې د هیوادونو تیرې هغوی ته برملا کړي، تر څو هغوی په وړاندې عکس العمل وښيي. نړیوالو اصولو کې ځینې قواعد او قوانین شته دی چې مخنیوي دپاره باید کار وشي. په اوس مهال کې د ولس تقاضا دا ده چې باید دغسې مسایل که رامنځته کېږي، پاکستان یا ایران یا نور هیوادونه زموږ په حریم تیرې کوي. موږ تاسو سره ښه مثال د کونړ او د خوست تیر بمبارو چې یو داسې حرکت و چې هغه نه په اصطلاح باندې د بشر د حقونو سره برابر او نه په اصطلاح د اسلام او د اصولو سره برابر و. نو په لحاظه په دغسې حالاتو کې چې افغانان ورسره مخ کېږي او مخکې مخ شوي دي، د ملګرو ملتونو مسؤلیت څه جوړېږي او اوس نظام باید څوک تر څو خپل مشکلات یا دغه خپل کوم هغه حالات چې دوی ورسره مخ دي هغوی شریکي چې موږ په داسې یو حالت کې قرار لرو. صحیح دی چې رسمي اړیکې د نړۍ سره نشته، دی خو دا یو وصل ده چې څوک نشي کولی چې په حریم باندې تیری وکړي. دغه مسایلو حل لپاره د نړیوالو مداخله څومره مهمه ده؟ وګورئ مارشال صاحب، د نړیوالو مداخله ډېره زیاته مهمه ده. په دې چې په هغه وخت سره په جمهوریت کې 30 مملکتونه دلته په افغانستان کې موجود وو، د هغوی په شتون کې به دغه بمبار کېده. دا غوی پښتون کې دلته ملګری ملتونو دفتر وو، دلته ناټو موجوده و، امریکایانو د ټول بیزونه هر څه امکانات استازي، د پاکستان او د افغانستان د لپاره ځانګړي استازي، دا ټول هر هغه څه موجود وو. دا غوی پښتون کې بمبار کې د خوغوی بګونګ خپل پټ سترګې بو ورته بخودل کېدل. منګ هم په دې باندې نه پویږي دا ملګری ملتونو په هغه وخت ولې دا غو نه وچتو، د ناټو ولې غو نه وچتو، بل میکس عملی ورسره ولې نه کو. نو دا یو چل د افغانانو ته ملګری ملتونو هم دلته خپل امتحان ورکړی ده، په خوا کې ناټو هم دلته خپل امتحان ورکړی، امریکایانو هم ورکړی ده. نه پوهېږم چې دا پاکستان دوی ډډه کوي، دغه کار د دوی په موافقت باندې کوي. په دې چې د هغې موږ دا ښکاره د دې تاسو ټول د دې دا ولس شاهد حال ده چې د ټولو په حضور کې به بمبار به وکړه، سکټ توغندي به توغندي به راورول، حتی تیاری بمبار به وکړه.
داغی ساحه خوار و غریب بزګران غوی داغی ساحه نه کوچ کړل بسی نو بار بار په عمل ته کونړ باندې قرضه سیبال تلاړ چې حتی پاغي وخت چې د کونړ والی سید فضل الله وحید کونړ والی او پاغي وخت چې څور مکمل یو یو جمعه متواتر بمبار دوی شروع کړو نو پاغي وخت زنګلون از منګو سزول په هر بخش د پاکستان خو خلاصې په دې باندې وایو چې نړیوالم دلته امتحان مارشال صاحب ور کړی دا په خوا کې ناټو مور کړی دا غوی پښتون کې دغه کارونه کېدل نو ورته چا غوت سندنه کړي نو ورته چا ترمنځ سی جوړ جاړې کړي د دوی اساسي هدف دغه دا چې د ډيورن کرخه سیاسي تعاملات زما په خوخه باندې دغه باز نور ګټي د دوی دي لکه د کونړ سین او دغه سی باز نور پروګرامونه دي دي او د ډيورن خط پر رسمیت پیژندنه نو دا نه د حکومتونو کار ده دا څو غوښتنې چې دي دا د پاکستان اسي افواد دي دا ملت کار ده که چیرته پاکستان غواړي دا به د ملت سره خبره شریکي او ملت ور سره دا هیڅ وخت نه مني دا ملت خاوره ده د ډيورن معاملم دا د دولتونو کار نه ده ډیر دولتونه په دې لاړل قسمه قسم لارونه پاکستان کا کار واخیستل د قسمه قسم لارونه د قسمه قسم فشارونه خو بیا هم کومه نتیجه دوی ته لاسته ورنه راغله بیا به هم نه ورځي نو د دې شومو هدفونه د دوی تیر شي په واقعیت کې ورورګلوي کوي کوروري کوي ګوندیتوب کوي نو یو ښه افغانستان د دوی په ګټه ده او یو ښه پاکستان د افغانستان په ګټه ده نو دواړو خواو ته دغه مشکلات ختم کړي دغه اوس چې دا کومه سي وضعیت قرار لري دا ټول مشکلات د پاکستان د خوانه دي نو دغه مشکلات د دوی را کم کړي دلته دی په ورته ول شي استقلال څخه کوم بد واقع بر مسکه ول شي لکه طرف ته دوه اړخیز اړي کی د افغانستان او پاکستان سره د چم تاسو تاکید وکړ چې دوه اسلامي هیوادونه دي دوه ورور هیوادونه دي دوه په اصلاح ګټ فرهنګ لري ګټ مذهب لري ګټ کلتور لري په کار د شړي کی سر نجی شي بیا هم هڅه کیږي اړي کی په اصلاح دغه سره تړل کی کوم بد واقع بر مسکه کېدل شي وګوري مارشال صاحب دین نور بد واقع څه دي په پاکستان کې جنگ شروع ده پوه شي په هر فوجي په نخ کیږي پولیس په نخ کیږي ملیشیا په نخ کیږي چاودنی پکې روان دي نو دا د پاکستان دغه حالت دوی د تشه ورته لمنه والا د خپل پکې وسور بل د اوس په اوس حالاتو کې پزل د خدای د امنیت په لحاظ باندې موږ په پاکستان باندې افتخار کوو په افغانستان باندې موږ خپل افتخار کوو نو د امنیت د لحاظ د افغانستان ته باندې ده خو صرف د فقر د لارې نو دوی دا غواړي چې دلته موږ باندې د بازي مشکلات راوشي نو ما مخکې په خبرو کې ویلي پاکستان همیشه دلته ورته لمنه وهلې ده چې ورته لمنه دا اور به تر دې پر موږ نه نور شي پاتې کیږي نور د دینه به نور مشکلات سي لارې د راسره تړلې دي نفر مې نه پرې دي مریضان مې نه پرې دي په لو دي نفر کېد کړي دي حتی هغه 13 ورځې چې هغه څو نفر باندې نو شپږ کې او حتی هغه د کلچر او عنعناتو ته په کتو باندې چې به دغه یو ناو او شاوي شاو او ناوي هغه هم ته شپه په زندان کې تیر کړو نو دا هغه بیلګې دي چې دا نورم مشکلات را ایجاد یا مشکلات را ایجاد کړي خو خو هم د ایران تم د ازمنګ د توسیه ده نور موږ نه پاتې کیږي څنګه نه هر څه چې دی وکړ پاکستان تر امدی ځای پوری نور راغلو په دې کې هر افغان نور په دې پوه شوی دا کاغه طالبان دي کاغه په داخل د نظام کې دي او غیر د نظام نه دي نو پاکستان ته هغه د کنور هیڅ سم نه په دې ځړ کې ور سره کینه لري په دې چې هر افغان د نور دا ثابت شوی د دوی د مخ نه هغه نقاب نور لري شوی ده نو پاکستان نور نشي کولای شي دغه کم خپل شو مهداف چي دي مثال د ډيورن لاين دا او د خپل سياسي اړيكي دي د افغانانو باندې په هر لار باندې چې دوی کار کړي دا نه خپل مقصد ته ورسېدل او نه به ورسې نړۍ باندې کوم استقلال سره پروګرام ترغلي تشکر تاسو نن ډیره مننه کوم بلې که باسر ټول کو پټول کې زمونږ وړاندیز باندې چې دوه خوې وایي افغان لور او گاونډي هیواد پاکستان سره خبري وکيو خپل سنځ د خبرو لارې حل کې ځکه په جګړو کې اقوام درنګ قبیلی او پټول کې ولسونه تبا کېږي مشکلات سره مخ کېږي افغانستان سالیخ یا پین سالیخ کالو کې تجربه کړی ده ممکن که پاکستان نه هڅه کوي غیوم خدای نه خسته یو بد حالت سره برابر مخ کېږي چې هغه د افغانانو په تاوان دي دوه هیوادونو په تاوان دي توقع ده چې دغه سي مسایل د خبرو لري حل شو بل اخر د سی فضا حکیم شې دوه هیوادونه ولسونه په ګډه سره ژوند کې نو دوستان اوسنۍ خبرونه ته پای تر سره ترتم کې بل خبرونه بیا تاسو په درنه خدمت کې حاضر کو تاسو په لوي متعال سي فندلاس پرو خوشاله څوکاله سلام بارش